بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې به مونږه په سی پلس پلس کې بیٹ وایس اینڈ اپریټرز وایو. ځکه په تیر لیکچر کې مونږه د انټروډکشن کړو د بیٹ وایس اپریټر او کنورژن هم ویلو. اوس راځو په دې کې اولنې چې کوم اپریټر دی هغه ته ویل کېږي بیٹ وایس اینڈ اپریټر، یعنی سمپل. اوس د مونږ د څه ویلې شو چې it takes 2 bits at a time، یعنی کله چې یو نمبر مونږ د ورکو هغه باینری ته کنورټ شي، نه بیٹ ته کنورټ کی. نو د اینډ کار دا دی چې 2 بیٹ اخلي، یعنی چې کا په سبا نه کوي 2 بیٹ تر اوچته راخلي او هغه باندې پرفارم کوي څه شي اینډ اپریشن. د مخکې مونږه اینډ اپریټر ویلو په لاجیکل اپریټر کې، اما عملیه په اجرا کې خو صرف دلته حساب په بیٹ باندې کیږي. څنګه بیٹ باندې کیږي تاسو د ایگزامپل کې تاسو په دې باندې پوهیو. اینڈ دا څه ویل کېږي باینری اپریشن ورته وایي. باینری اپریټر ورته ځکه وایي چې دا د 2 بیٹ اخلي، یو یونری دی یو باینری دی. نو دې ویل کېږي باینری ځکه دا 2 بیٹ باندې عملیه کوي. it take 2 numbers and perform bitwise and هغه 2 نمبر واخلي او په هغه باندې bitwise and operation په سو کې اپریشن په عملیه اجرا کوي. مطلب خ ریزلټ د اینڈ اپریټر بس مونږ له سره کوم ته ریزلټ راکړي، یعنی 1، یعنی ټرو به کوم وخت کې مونږ له راکړي کله چې دوه بیټس سره څه شي ټرو شي، یعنی دوه بیٹ 1 نو جواب به 1 راځي او کني راځي. اوس دلته دې ټیبل کې تاسو ځان پوهیږئ. ورسته دې مثال تر راځم. دلته ټیبل کې وایي ګورخه 2 نمبر ما ور کړل، یو د 0 بل د 0، یعنی یو بیٹ دا شو بل دا شو، نو دام 0 شو دام 0 شو، جواب 0 راوځي. کچرته یو بیٹ تور کې 0 او بل بیٹ ور کې 1 نو دی جواب به هم 0 راځي ځکه اینډ اپریشن دی. او کچرته اول ته 1 ورکی او به وروسته 0 ورکی نو دی جواب 0 راوځي. او کله چې دوه بیٹ چې کوم دی 1 1 شي نو به 1 راځي. کله ما ویلي result of end is 1 when both bit are 1. دا یو بیٹ ته یو بیٹ دا دی. کله چې دا دوه بیٹ چې 1 شو نو جواب به حل راځي. دغه مخکې مونږ هغه اینډ اپریټر کې ویلیو اور اینډ ناٹ کې کله چې مطلب لس شل کنډیشن ته ورکی، په لس شل کنډیشنو کې مثال یو کنډیشن کو فالس شو او نور دی ټول ټرو نو ستا جواب به فالس کیږي. نو دې کې اماغه مسله ده، دا به ټرو کیږي دا به ټرو کیږي، الله به جواب ټرو راوځي. که چېرته یو پکې فالس نه نه بکی. اوس دلته یو مثال دی، همدا مثال دستا کار کوم. یو ویریبل غستلې دی a و عدد پکې سٹور دی، بل b غستلې دی سلور عدد پکې سٹور دی. ګور اوس انټیجر a و عدد پکې سٹور دی، بیا به انټیجر b پکې سلور عدد سٹور شوی دی. اوس تر اعظم انټیجر c، اوس بل تر شمه c کې بسو کما هغه عملیه بل ته اجرا کوم. وتم a and b سبو کما وتم a and b دا اوس بیٹ وایس اپریټر شو. اوس ما ته زویم په سکرین باندې وخایې سی اوټ څه شي راته وخایې سی. اوس بزلا شمه کمپایل ان رن باندې بکلیک کما تاسو اول د دې جواب وګورئ. جواب یې څه راغلی سلور. دا جواب ولی سلور راغلی؟ اوس دلته راځم دی ځکه اول په a کې سو عدد پروت دی و، کله چې تاسو دا و راواخلي او کنورټ کړئ نو دینه دا باینری جوړیږي. ګوره 1 1 1 0 دا د و باینری دی. بیا د سلور باینری چې موږ سره 0 0 1 او 0 دا شو. به زه غواړم دی باندې کوم عملیه کوم اینډ اپریشن په کوم دی. نو تاسو وګورئ دا یو بیٹ دا دی 1 دی بل بیٹ 0 دی، نو یو ټرو دی بل فالس دی. نو دا بیٹ تاسو د کې وګورئ 1 او 0 وګورئ 1 او 0 نو جواب شي راوځي 0 نو تاسو بلاندې 0 ولیکئ. بیا بل 1 او 0 اماغه 0 راځي. بیا 1 1 دا وګورئ 1 1 جواب شي راوځي 1 نو 1 1 اماغه 1 راغلی او دغه 0 په 0 راغلی. نو تاسو دا باینری اوس راواخلئ او طریقه مې ته خودلی او تاسو کنورټ کړئ چې کلم تاسو دا کنورټ کړئ نو شي راځي سلور به دی جواب راشي. بل طریقه سره توخمه چې تاسو د شکارو کې لاړ شي مثال بولی کې ځکه کنورټ ډیسیمل ټو باینری دا به ولي کوي. ګوره کنورټ ډیسیمل نمبر ټو باینری بس دا به سرچ کوي. تاسو کلم چې سرچ کړئ ته وګوره ډیسیمل ټو باینری کنورټر په دې باندې تاسو کلیک کړئ. وګوره دغه مثال دغه ویب سټ تر اخلاص شو را کولاو شو یو نمبر ورکړه ډیسیمل کې ابا کنورټ کې باینری ته. نو اول زرا زما څه شي راخلم ډیسیمل و به ولا ورکم
چې دی باینری څه شی راځي ګوره ته مې ولیکو و او راغله مده مې کنورټ کړو تاسو ګوري 1 1 1 تاسو ته وګورئ ګوره 1 1 1 دا صفر مطلب کوي او که پروانه کوي کولی کې خپخه کني بس مې لیکي 1 1 راغله و د سلور باینری څه شی راځي سو کلیک کړئ کې ولیکه سلور کنورټ وګوره یو 0 0 0 دا وګوره یو 0 0 او مخکې 0 اضافه اوس د سلورو باینری تاسو وګورئ دا چې کله موږ عملیه اجرا کړو نو دا باینری موږ ته لاس ته راغلی اوس دا باینری زه غواړم ما کنورټ کوم چې تا ډیسیمل ته چې آیا دا رښتیا هم دغه سلورو کیږي او کني کیږي دا غي د پر هم دغه ویب سټ ته راځم دلته به زه واخلم باینری دلته به زه واخلم ډیسیمل یعنی نمبر به زه باینری کې ورکوم ډیسیمل ته به کنورټ کیږي چې 0 1 0 0 دا کنورټ کړي څنګه کنورټ باندې کلیک کوم ماته وسالو یعنی مطلب دا چې زموږ انسر بالکل صحیح دی نو دا موږ سره په C++ کې Bitwise operator کې and operator